السلام علیکم شاګردانو الله دې وکړي چې روغ جوړ به یاست. راځو د نن سبق چې دغه phrasal verbs in English په انګریزي کې phrasal verb دی. راځئ د phrasal verb معنی مې هم درته وایم، جملې به هم پر بازو باندې جوړوو. Pull off succeed بریالی کېدل. He pulled off in his work هغه په خپل کار کې بریالی سو. Sort out resolve حل کول. You should sort out these questions now. ته باید دا پوښتنې اوس حل کړې. Put off postpone ځنډول. Don't put up the work for the next day. کار را روانې ورځې ته مه ځنډوه. د یادولو وړ دی چې دا phrasal verbs advance English دی. دا کله چا زده او د دې ډېر زیات انګلیش زده دی. دا د بنیادي انګریزي نه ده، یعنې هغه انګریزي چې در چا زده یې دا د خاص خلکو د انګلیش زده یې. Back off support ملاتړ کول. We should back off our people. موږ باید د خپلو خلکو ملاتړ وکړو. Throw off vomit کوي کول. He threw off all the food back. د برته خپله ټوله ډوډۍ کوي کله. Pass out faint بېهوشه کېدل. He passed out there. دی هلته بېهوشه سو. Speak louder معنا په زوره غږېدل. Please speak up. مهرباني په زوره خبرې وکړه. Burn out extremely tired. He is burn out today. نن هغه ډېر ستړی دی. Put on wear اغوستل. Today I want to put on my new white clothes. زه نن غواړم چې خپل نوي کالي واغوندم. Mix up get confused سر په لګرځېدل پریشانه کېدل. چا کله چا دماغ کې ډېر خبرې په لګټ سي. His mind mixed up دا دماغ په لګټ سو پریشانه ټینشن سو. Go after chase تعقیبول په پسې کېدل. Don't go after him په ده مه پسې کېدئ مه تعقیبوه. او crack off laugh خندل. He cracked off a lot there. یا he cracked off today a lot. نن د ډېر وخندل. Let down disappoint مایوسه کېدل ناهیله کېدل. Don't let down him دی مه مایوسه کوه. Dig in start eating. We dug in at 10 o'clock. موږ پر 10 بجې ډوډۍ خوړل شروع کړل. Dig in معنا ډوډۍ خوړل شروع کول. او put forward suggest مشوره تجویز ورکول. I don't forward now. زه اوس مشوره نه در کوم تجویز نه در کوم رایه. Put up display. You should not put up it here. دلته مه ښکاره کوه. Wake up withdraw ایستل. They baked it off yesterday. هغه پرون وایستل. Let out release خوشي کول ایله کول. The government has released the criminal back. حکومت مجرم بیرته ایله کړی. Brush up improve بهترول سمول. You should improve your English. ته باید خپل انګلیش سم کې بهتره کې. Cut down reduce کمول. The government has reduced the prices of the petrol. حکومت د پټرولو بیې کمې کړي دي. مننه ګران شاګردانو، ویډیو لایک کړئ. الله حافظ.